دا یو مستطیل دی. راځئ لاندې شین رنګه کرښه د مستطیل او خطکش په مرسته اندازه کړو. غواړو دا شین رنګه یا زرګون رنګه کرښه د دې مستطیل او د دې خطکش په مرسته اندازه کړو. راسی دلته وګورو، کرښه څو مستطیلونه اوږده ده. تر دې ځایه کرښه لرو او تر دې ځایه مستطیل لرو. یو مستطیل لرو، نو کرښه یو مستطیل اوږده ده. ولیکو یو. کرښه څو سانتي متره اوږده ده؟ یو سانتي متر، دوه سانتي متره، درې سانتي متره، څلور سانتي متره، پنځه سانتي متره، شپږ سانتي متره. تر دې ځایه کرښه لرو او تر دې ځایه شپږ سانتي متره خطکش لرو. نو د کرښې اوږدوالی مو شپږ سانتي متره دی. کرښه شپږ سانتي متره اوږده ده. دلته به راسو، د مستطیل اوږدوالی تش ځای تر یو سانتي متر. د مستطیل اوږدوالی مو تر یو سانتي متر زیات دی، ځکه تر دې ځایه نږدې شپږ سانتي متره کېږي مستطیل. نو د مستطیل اوږدوالی ډېر دی، تر یو سانتي متر. نو تر سانتي مترونو تش ځای مستطیلونو ته اړتیا ده تر څو کرښه په اندازه کړو. نو تر سانتي مترونو لږو یا کمو مستطیلونو ته اړتیا ده تر څو دا کرښه په اندازه کړو، ځکه که دلته وګورو، کرښه شپږ سانتي متره اوږدوالی لري او کرښه یو مستطیل اوږدوالی لري. نو رښتیا هم لږ مستطیلونو یا کم مستطیلونو ته اړتیا ده تر څو کرښه په اندازه کړو. راځئ یوه بله پوښتنه به کار کړو. بیا هم دا یو مستطیل دی. راځئ لاندې آبي رنګه کرښه د مستطیل او خطکش په مرسته اندازه کړو. غواړو دا آبي رنګه کرښه د دې مستطیلونو او خطکش په مرسته اندازه کړو. راسئ تشو ځایونو ته به راسو. کرښه څو مستطیلونه اوږده ده؟ کرښه تر دې ځایه لرو او تر دې ځایه دوه مستطیلونه لرو. نو کرښه دوه مستطیلونه اوږده ده. کرښه څو سانتي متره اوږده ده؟ یو سانتي متر، دوه سانتي متره، درې سانتي متره، څلور سانتي متره. تر دې ځایه چې کرښه ده، تر دې ځایه څلور سانتي متره خطکش لرو. نو کرښه څلور سانتي متره اوږده ده. د مستطیل اوږدوالی تش ځای تر یو سانتي متر. هر مستطیل مو تر یو سانتي متر ډېر اوږد دی. ګورئ، دا مستطیل دوه سانتي متره کېږي. نو د مستطیل اوږدوالی ډېر دی تر یو سانتي متر. دلته به راسو، نو تر سانتي مترونو تش ځای مستطیلونو ته اړتیا ده تر څو کرښه په اندازه کړو. نو تر سانتي مترونو لږو یا کمو مستطیلونو ته اړتیا ده تر څو دا کرښه په اندازه کړو. رښتیا هم دلته څلور سانتي متره اوږدوالی لري کرښه، او یوازې دوه مستطیلونه اوږدوالی لري. نو تر سانتي مترونو کمو مستطیلونو ته اړتیا ده تر څو کرښه په اندازه کړو. راځئ یوه بله پوښتنه به هم کار کړو. بیا هم دا یو مستطیل دی. راځئ لاندې شین رنګه کرښه د مستطیل او خطکش په مرسته اندازه کړو. غواړو دا شین رنګه یا زرغون رنګه کرښه د دې مستطیلونو او خطکش په مرسته اندازه کړو. راځئ تشو ځایونو ته راسو. کرښه څو مستطیلونه اوږده ده؟ یو مستطیل، دوه مستطیلونه، درې مستطیلونه، څلور مستطیلونه. نو کرښه څلور مستطیلونه اوږده ده. کرښه څو سانتي متره اوږده ده؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه. تر دې ځایه اووه سانتي متره د کرښې اوږدوالی دی. نو کرښه اووه سانتي متره اوږده ده. د مستطیل اوږدوالی ډېر دی یا کم دی تر یو سانتي متر؟ د هر مستطیل اوږدوالی، ګورئ، تر دې ځایه یو مستطیل دی، تر یو سانتي متر ډېر دی. نو وبه لیکو، ډېر دی. د مستطیل اوږدوالی ډېر دی تر یو سانتي متر. نو تر سانتي مترونو کمو یا ډېرو مستطیلونو ته اړتیا ده تر څو کرښه په اندازه کړو. نو تر سانتي مترونو لږو مستطیلونو ته اړتیا ده تر څو کرښه په اندازه کړو. رښتیا هم د کرښې اوږدوالی اووه سانتي متر دی او څلور مستطیلونو ته اړتیا ده چې کرښه په اندازه کړو. نو مستطیلونه تر سانتي مترونو لږ دي.